सामीन किराम द रब कायनात लाख लाख एहसान शो द रब कायनात डेर पेरजोगानी उशवे डेर अल्ताफ और मेहरबानी व च रब कायनात खपल स्तर और मोतबर किताब खपल मुकर्रम और मुशर्रफ और बेहतरीन किताब रब कायनात मंग अवतासु गुनाहगारानु मुसलमानानु और जमंग अवस्तासु दी चिति पति माशुमानो ता अल्लाह नसीब को मंग अवतासु टोलोला द रब कायनात डेर शुक्रिया अदा कौल पकार दी द शुक्रिये अल्फाज अगा अल्हम्दुलिल्लाह दी टोल शरीकी सरवाई अल्हम्दुलिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह तमलउल मीज़ान। रब कायनात पैगंबर वाई चिकम इंसान यो पेरा अल्हम्दुलिल्लाह उई तिलावतन या शुक्रिया पतोर बांधे रब करीम नबी करीम फरमाई चिकम इंसान अल्हम्दुलिल्लाह उई ओई द आमल नामी चिकम तराजू दे दज़म के आसमान दा सुमरा अशिया चीदी अगनशी डकवले कोई ए मोमिना मुसलमाना ताचे दा अल्हम्दुलिल्लाह उवेला नुस्ता ददियो अल्हम्दुलिल्लाह द वजिन द मीज़ान तल टूल अस्ता द पारा डकशवा। दुमरा मेहरबान रब सर ताल्लुक न जोड़ावल दुमरा मेहरबान रब किताब तनरा तक दुमरा मेहरबान रब दर तनरा तक इज्जतमंदो सेवा द बदबख्ती न इस शेन दी मंग अवतासु डेर कमजोरी रब डेर आला शे निस्बत खाक राबा आलम पाक चरता अल्लाह पाक चरता रसूल पाक चरता कुरान पाक चरता मस्जिद और मदरसा पाक और चरता मंग अवतासु कमजोरी और नापाक हिस निस्बत निश्ता द पाक और द नापाक निस्बत नहीं पाक जुदा लारा नापाक जुदा लारा रब करीम सुमर मेहरबान दे जमंग नापाकी ते उन कतल जमंग गुनाहुन ते उन कतल और जमा उस्ताद बची पर सर बांधे द पैगंबर पाक द विरासत ताज के गुस्तो और द खपल कलाम द बरकत ताज के गुस्तो मंग अवतासु द दीन सेवा नूर से पकार दी जमंग उस्तासु खुश नसीबी उशवा च अल्लाह जमंग गुनाहुन ते उन कतल जमा द बची दी और की शान ने कई ते कतल जमा रब जमा गलत सूचुन ते उन कतल जमा गलत फिक्रुन ते उन कतल जमा उस्ता हर अंदाम द गुनाह न ककड़ू देते उन कतल उस हालात दा से दे चे द सजदे पर हालत के मंगल गलत गलत सोचू नाराजी मख के बा इज्जतमंदो चियो किली वाला कस से नेमात लो मख बे पट को चरता कलिमाल भी उन गोरी और नंदा हालात रालो चे द मुस पर सजदों के मंगता गलत गलत सोचू नाराजी द रमजानुल मुबारक द मुबारक अम्याश के इज्जतमंदो गलती मंसूबी जमंग से तराजी जमंग पर इलाकों की इज्जतमंदो द रमजानुल मुबारक पर मैश की कत्लू न की गई द रमजानुल मुबारक मैश की अल्लाह ऐलानु की जमा बंदा माता त मगफिरतों को पर सबा बांधी मंग राहु लगी को इज्जतमंदो द यौबल कत्ल को द यौबल इज्जतमंदो कोर डाक को और अल्लाह रब्बुल इज्जत भेम दुमरा रहीम और करीम दे जमा उस्ता बचो त इज्जतमंदो अल्लाह दिन नसीब कई अल्लाह रब्बुल इज्जत के बंबाने हमेशा तक कसे रहम और करम को फरमाई गिन इज्जतमंदो मंग अल्लाह द दर लायक नहीं कसम पा अल्लाह कमंग अवतासो दा टूल कसान पदी जुमात के जान अल्लाह ता हलाल को जबे को और दा खपल बचीम अल्लाह ता हलाल को कसम पा अल्लाह मंग दा अल्लाह हक नशु अदा कवले दा अल्लाह हक नशु अदा कवले वली शायर वाई वही जान दी हुई उसकी थी जान दी हुई उसकी थी हक तो यह है कि हक अदा न हुआ वही कदाजान दे अल्लाह लवर को और दा बचिम दे अल्लाह ता कुर्बान करो वही मन सतूरा दे उकड़ला दा अल्लाह दरकड़े शे ख इस्तेमाल न बात और ख कबाड़ के दो न बात दे अल्लाह ता वापस को नो तद खबर के चे माजान कुर्बान को और दा कम जान ची और दा बची जी कुर्बान करो दाम दे दखबल कोर नूर उड़ी दा अल्लाह दरकड़े शे दे अल्लाह लवर करो और हम दे कबाड़ पर शक्ल के वर को नो अल्लाह बाने से एहसान नशु कवले क्या पिद्दी
और क्या पिद्दी का शोरबा पुख्तानम वही सब चते और सब दचती खोरवा चते राशि वही माँ हलाल का कुर्बानी वर कोमा अले कत्ता के खुरवाने की तब दस कुर्बानी वर के मंग बसयू जमंग मंजू न बसई मंग बसयू जमंग मदरसी जुमातू न बसई मंग बसयू जमंग इबादतू न बसई दा बस महस अल्लाह रब्बुल इज्जत जमंग बचो तदा वर्कलो यो सादा शान मिसाल दर तदर को जमंग यो खपल दे यो कम सल खीगड़ी मंग सर कड़ी दी और इज्जतमंद यो जली प खताई के सबद ओकड़ो मंग अगर सर कोर करे प्रीदू अले कवले प्रीदी यो कम सल खीगड़ी दी वही ना दादल स्तूड़ी मार दे उस कारशो हलका यो कम सल खीद सर कड़ी दी और आगे वही जैसे गलत शुबा गप के में से खबरा करे दा यो ना ना लालची इंसानी मुनाफिक इंसानी उसने पता हो लगे दा और दल स्तूड़ी मारे हराशा बल सरिता सर यो कम सल खड़ी दी यो ती खतायुश वतो सर दा मामला के लगद खपल और दरब मैस की दी मामले तखम लग सो चुका मंग अवतासो यो कम सल बद कड़ी दी बल्कि यो कम सल मिसाल पतोर पेश कोमा चिरता जलकिम लक शानराल शिदा शेख सेब जमंग देर वक्त दे जम दा खपल जुई दे शेख सेब पलार बांध रवानो मा नूर दी गोगुना द गुना न डक जबदी द गुना न डका खपीला सुन दी द गुना न डक और सूचनम दी गडवट दी सिर्फ दा यो जरा सोचते खराले कि गोरा शेख शेखैन वाला अल्लाह डेरा मर्तबा वर कड़ी दा जमा बचे बम दक्का से कदरदान शी अल्लाह रब्बुल इज्जत स्ता यो कम लाक या यो कम सल दी गुनाहुन तो न कतल दे शेख सेब जरा दी कारी सेब सर च दियो जरा मोहब्बत को अल्लाह दी तो कतल वेल प्रीद सड़े खु चटी सड़े रे कारूने खुद देर नारवा कड़ी दी ना कर दी कड़ी दी खुदा यो सोचे बके डेर खो को ददब की मुला तरफ त जहन राले आलिम त जहन राले अल्लाह दे पयो कम सल गुनाहुन पर्दे वाचवले और अगर यो नीत ची कड़े उची बची ना हाफिज जोड़ोम द शेख से पशान बांधे अल्लाह दे अगर यो खबर ला नीत ला अल्लाह तकमील वर को ननेस्ता बचे द शेख से तमखामख के न वलो बहरहाल इज्जतमंद अल्लाह ढेरे मेहरबानी आनी थी मंद अल्लाह हक नशु अदा कवले नो टोल भाई इंशाअल्लाह द अल्लाह शुक्रिया अदा कव करे इंशाअल्लाह आओ दा यो इज्तिमाई खबर व मंग टोल सलाम मुतअल्लिक दा कसम दे जद अमी सड़ी सुईमा जमा प्ला नाजिरा कुरान वेलो जमा मोर नाजिरा कुरान हमने वेले उस वफात सो नीश वेले ठीक द सूरत यासीन याद को तबारकल्लज़ी अलिफ लाम मीम सजदे नी मा याद अकला लाड़ा मलशवा मा यवजल तपोसो को बाबा जमन खानदान के डेर कायन आलिमान दी नो जमाना मख के बसुक निश्त जब के अवले मारी दा वले मते बच्चे पोयोम दे वैसा आलिम नेमा खो जमन पकली की यो आलिमू और दा मशरान बे पीजे नहीं होता सुकिम की दी शुजुक में ये इंजीरी मुलासिब दा यो लुई पीर के सवेरे मंग दा आगे के लियो वही मा दा आगे खपी जोर करी दी मा गल चापी करे दा मा बा अगला यख यू बोड़ले यो जल में पगार बानी दसे ओखे जावलो हमारे शाह टपावला माते अब्दुर्रहीमा जाल्ला बची दी आलिमान कारियान का वही मंग बचेले बजे मंग वरता बजे वायु चेरे बजे औदाबम सरावल वही माता से बतावा चे ददी पीर से दा दुआ बरंग राउडी नन इज्जतमंदो द इंजरी मुलासिब पखानदान की यो आलिमा और कारिम निश्ता वजदा द चग वादनु करे नस्ल मखिला नड़ो को अल्हम्दुलिल्लाह दाग पदवागानो बांदे रंग इंसान नंद अब्दुर्रहीम बांदे इज्जतमंद मनुन खावरे वलाड़ी दी खुदा ग पखानदान की जमाना बाद शलपिंदीश आलिमान कारियान और हाफिजान ज्वंदी दी दादा दी पीरानो दादा दी आलिमानो नन गोरा जमा गोंदी अमी सड़ी जुई द दी इलाकी द लुई शेख ल हदीस पख के रापासी के यो सो खबरे कई मौत ज बयान न कोमा मौत माला शर्म राजी होना अगी मंग बाने बेम तुमरा एतमाद कई वही ठीक दस्ताबलार अमी दे खो बस्ता से तो मूलियानो खिदमत करे दे जखैर दे तो जमंग मख के रापासी के यो सो खबर यो दादा आलिमानो द खिदमत दीवो जिन रहमान बाबा वाई वही कीमिया गरबा द कीमिया पतलब गर्जी हम दबी द आलिमानो द कीमिया प मजलिस द उलमा बसर जरशे कई काने या बूटे द सहरा औ ज़रहमान हल्का बगोश द हर आलिमियम ज़रहमान हल्का बगोश द हर आलिमियम का आलावी का औसतवी
کأدنا. الکه یو کس در کې आवाज کوي او هغه غریب مړی ناسته ده او دا تاسو نور څه سیل ته ناست دي. یو ځل سبحان الله ماشاءالله. یو دوه درې خبرې د تاسو د طلباء مبارک نو د علماء په قدر کوي عزت مندو. قسم دې موږ تاسو نه هیڅ نه غواړو. موږ ته پته ده تاسو موږ له نه ووټ راکوئ نه نوټ راکوئ نه کوټ راکوئ. خدا د مولیانو عزت مندو واورئ. بیا هم ستا د بچي ختم دی ستا نه زیات پې زه خوشحاله یم. قاري صاحب ته وګوره قاري ارشاد ته لکه د اختر په ورځ چې څنګه هغه ځلیږي نن ځلیږي او تاسو خړ پړ راغلي یئ. بچو ستاسو پروګرام دی خوشحاله موږ یو. قبر ته به ستا ولاړي دعا به کوي خو انشاءالله کومه دعا چې کوي د ده په خوله باندې ما جاري کړې ده زما دې عالم جاري کړې ده. دا چې صورت یاسین وایي بېشک ثواب به تا ته بخي خو ګورې دا یاد لره دا صورت یاسین ورته دې فقیرانو مولیانو یاد کړی دی. موږ ته دې دعا نه کوي تاسو ته دې دعا وکړي. تاسو ګورئ عزتمندو تاسو زموږ مخالفت هم کړی دی. په تاسو کې نیشنلیان شته په تاسو کې پی ټي آی والا شته جماعت اسلامي والا شته. تاسو موږ ته هر څه ویلي دي او ستاسو په بچو کې هم دغه شان شته. موږ بیا هم ستاسو بچو ته قرآن ویلی. قسم دی چې تاسو موږ ته کنځلې کوئ موږ به بیا هم ستاسو بچو ته قرآن ویو او موږ به په دې باندې فخر کوو. ځکه ما ته هغه ورځ یادېږي چې زه د امي سړي زوی او یو مولا د هغه په سر باندې لاس راخ کو نو زه عالم شوم. دغه شان انشاءالله دا عالمان چې ستاسو په سر لاس راکاږي ستاسو بچي به عالمان شي. الله دې ستاسو بچي عالمان کړي. بهرحال خبرې ډېرې یو اعتراض یو جواب خو هغه اوس نه کوم موقع نشته ځکه تاسو ډېر بیانونه اورېدلي ډېر ستړي شوي مې. یو دوه درې جملې د قرآن باره کې ستا بچي باره کې کوم. خلک تپوس کوي موږ خو چې رالو حیران هلته ټوپک ماران ولاړ دي هلته وروره پولیس والا ولاړ دي. موږ یې لکه څه خو یې منډ دی څه چل دی. خلک تپوس کوي وایي دا څه چل دی واده دی مړی شوی دی. موږ ته نه بله قیصه ده. وایي د قیصې نه خبر کا مالې غوږ شه ډېرې قیصې دې اورېدلې دي نن زموږ قیصې ته لږ غوږ شه که خپله قیصه ده نه هیره نه شوه ما ته وایه مولا نه واوره ستا بچي قرآن زده کړی دی. قرآن کم کتاب دی واوره. زه خپله جمله درته نه ویم زه درته د بر صغیر پاک و هند یو نامتو عالم حضرت عطاالله شاه بخاري صاحب زمونږ د دیوبند یو لوی ستر غړی د هغه جمله ویمه هغه به جوش کې رالی بیان به کو ویلې واوره سنو اے جبریل وہ دن اور تھا کہ قرآن لوح محفوظ میں رکھا ہوا تھا. اے جبریل آج آ کے دیکھ میرا سینہ لوح محفوظ بن چکا ہے. اے جبریلا تم واورا د لوح محفوظ نور فرشتو ته مو آیا پرون د جنت نه اعلی لوح محفوظ ځکه قرآن هلته پروت نن راشه قصه بدله شوه نن نظارو کا نن نندارو کا پرون هغه ځای اعلی ځکه هلته قرآن پروت نن د عالمانو او د قاریانو د سینو نه الله لوح محفوظ جوړ کړی دی. ګوره تاسو دومره چلولیان یې که نه موږ سره راځي کې چلول کوئ مولیانو سره ساده بیان چې کېږي څوک سبحان الله هم نه وایي. زمونږ دا نن درېیم پروګرام دی په دې ورځو کې خپل مدرسې نه علاوه دا درېیم پروګرام دی. ساده بیان چې مولا کوي څوک سبحان الله هم نه وایي خو د هغه نه چې د لینګو پورې خولې لاړې شي ورته وایي سبحان الله. دا ستاسو دا چلول تاسو ته خیب تاسو ارزي کې مونږ دوکه کوي په یو سبحان الله باندې مولا دوکه شي. دا زمونږ د دې نه ساده ګل به نور څه ته وي. نو عزتمندو او چې مولا په تکلیف کې شو نو تاسو خوشاله شوئ مخکې زه سهولت کې وم تاسو غلي ناست وئ چې موږ نه خولې لاړې تاسو ماشاءالله مطلب هم دی چې مولوي صاحب ډېرې الواګانې دي والي دي ښه دی چې تا نه هم پکې لږه خولې لاړې. بهرحال عزتمندو دا ستا بچی دی د ده درجه بدله شوه کم کتاب ده زده کو ستا بچی دی خو انشاءالله تیار زما دی. واوره کم کتاب چې ده ویلی دی هغه کتاب هم سړي سره خبرې کوي. کاش چې تاسو د شیخ صاحب تفسیر اورېدلی کاش چې شیخ صاحب کوم سکول کې درس ورکوي هغه درس تاسو واورئ چې تاسو ته پته ولګي چې زما رب ماته څه وایي. حضرت علي صاحب فرمایل چې کوم انسان دا غواړي چې زه د الله سره خبرې وکړم نو دا دې مونځ وکړي او کوم سړی چې دا غواړي چې الله دې ما سره خبرې وکړي نو دا د قرآن اولولي. په دې رنګ ډنګ باندې تاسو پوه نه شوئ او علا بلا برگردنی مولا
هغه پسې ولاړ یې په دې باندې ځان خلاص کوي وایي الا بلا برګردني مولا ولې چې تاسو له ټپې درځي موږ له نه راځي تاسو وایي الا بلا برګردني مولا موږ وایو ردی بدی برګردني مقتدي کیسه موږ له راځي دا خو خبره نه ده په دې نه خلاصېږي نه تاسو خلاصېږي نه موږ خلاصېږو راځئ چې خپل بچی کېنو نن عزتمندو ساده خبره کوم یو طرف ته دا شیخین ودروه او په منځ کې دا ماشومان ودروه او بل طرف ته خر سره ودرېږه او د لارې لاروي مترې په دې چوک کې ودرېږه او د یو لارې لاروي له تپوس وکړه وایي دا بچي د دې مولوي صاحب بچي ښکاري که زما ښکاري تا د بخلو کې په ارام کښېنه ته خو چېرته به دغه به چوکیدار به دغه مدرسه کې دا د دې شیخ صاحب بچی ښکاري ځکه په یو کال کې د دې دا مخ دا رومال او دا هر څه چې کوم دی د دې عالمانو په شان باندې شو په یو کال کې ستا د بچي چهره بدله شوه د عالمانو په شان شوه چې دا 8 کاله تېر کړي دا 10 کاله تېر کړي او عزتمندو خو په داسې مدرسه کې نه ده که دا ستاسو مدرسه چې ده په دې کې وروره 10 کاله نه تېرېږي مدرسې ته زه ورغلم مال را پرېنوځي مال جومات ته مې بوځه دغه مدرسه کمزورې ده د خدای بندګانو مدرسه کې طلبا تیارېږي مدرسه کې انسانان تیارېږي نو د دې مدرسې خدمت به کوو که نه انشاءالله بس اخیری د قرآن دغه هم درته پرېږدم یو بله خبره درته کوم یهودي تپوس کوي عیسائی تپوس کوي مولوي صاحب قاري صاحب مفتی صاحب امیر صاحب تبلیغي صاحب ظلم کې زیاتی کې ما ورته څه ظلم مې کړی دی وایي واوره وایي ته یو خبره کې او بې انصافه خبره کې مالې څه مې ویلي دي وایي ته وایي چې قرآن تورات زبور انجیل نه اعلی دی قرآن تورات زبور انجیل نه تاسو وایئ قرآن تورات زبور انجیل نه دغسې اعلی دی ما ورته له دا ویم وایي ظلم کې دروغ وی فرق کې ما ورته څه فرق مې کړی دی وایي ګوره دا څلور واړه کتابونه یو شی دي ما ورته دلیل ووایه ویل واوره تورات د الله کتاب انجیل د الله کتاب زبور د الله کتاب قرآن د الله کتاب څلور واړه د الله کتابونه دي څلور واړه خدایي کتابونه څلور واړه آسماني کتابونه څلور واړه الهامي کتابونه وایي دا څلور دلیلونه شو چې قرآن تورات زبور انجیل یو شی دی ما ورته ویل واوره سړیا خپله قصه دې ختمه اوس زما قصې ته غوږ شه خپله قصه به درنه هېره شي واوره ستا دین او زما دین کې څه فرق دی ستا دین او ستا مذهب په کتاب کې لیکلی شوی دی راشه زما قرآن زما په سینه کې لیکلی شوی دی ستا مذهب او ستا عزتمندو ستا دین په سپین کاغذ لیکلی شوی دی راشه زما قرآن زمونږ د زړه په تختو لیکلی شوی دی زمونږ د دې ماشومانو د دماغ په تختو لیکلی شوی دی سپین کاغذ او د زړه تختې برابر کیدی شي وایه مسلمانه برابر کیدی شي نه مالې واوره ستا کتاب ستا مذهب په توره سیاهي لیکلی شوی دی راشه زما قرآن د دې عالمانو په زړونو کې په سرو وینو باندې لیکلی شوی دی توره سیاهي او سرې وینې چېرته برابر کیدی شي دی وجې نه عزتمندو نو اوس خوشحاله یې که نه چې بچی دی حافظ شو ها خوشحالي دا د قرآن وایي فبذلک فلیفرحوا وایي مړه ته کوم طرف ته روان یې په هېڅ نه پوهېږي په دې څیزونو باندې خوشحالي وکړه د الله په فضل او په رحمت په قرآن باندې بهرحال عزتمندو خبره راغونډوم حالات بل طرف ته روان دي د مدرسو حالات ډېر ګډوډ دي اکثرې مدرسې قرضداري اکثر عالمان قرضداري ځکه ټولو اعلانونه وکړه هړتالونه وکړه چې بهی تنخوا زیاته کړه دا غریب مولا چېرته راپانسېدو چې ده چېرته ونه ویلی چې زما تنخوا زیاته کړه او زمونږ خلک وایي بس د شیخ صاحب او د مولي صاحب د پیسو کې ډېر برکت دي نو دا برکت به څومره هغوی بره ښکته کېږي او دا وایي برکت موږ یو بره او کښته کېږو نو د دې وجې نه عزتمندو د خپل علاقو د علماو خیال ساتئ قسم دی که د دوی د ولږې نمبر شي تاسو ته نه وایي ځکه هغه وایي چې ما ته پیغمبر ویلی دي من لم یتغن بالقرآن فلیس من وایي قاري صاحب واوره که چېرته دې د خولې نه دا خبره ووته چې زه غریب یم نو ګورې زما امتي یا زما په لاره نه که زما په قرآن تا ځان مالداره او نه ګڼو بس زمونږ نه نه بس بیا د دې عام خلکو نه یې زه ورپسې دا غریبانان چاته نه وایي
نه ان شاء الله د مدرسې استادانو تنخواه ته پوسوکو چې تنخواه یې څومره ده 3000 4000 موټر سایکل عزتمندو هغه په 15000 باندې په تیلو کې لګي او دله موږ 3000 تنخواه ورکو د دې په ټول تپوس کوي کنه ان شاء الله د چندو بندو اعلان موږ نه کوو موږ سوالونه نه کوو عجیبه خبره بعضې کسان وایي مولا سوالګر دی دنیا کې تاسو ټول سوالګري خو مولا ستاسو دپاره سوال کوي څنګه ستاسو دپاره سوال کوي اوس یې درته ثابتوم دا غز او دا میدان بچه تاسو کې کم بچي د عالمانو بچي دي راسو چت کې د چا پلاران عالمان دي 1 2 3 4 5 پکې د عالمانو بچي دي باقي ټول ستاسو دي نو د مدرسه کې هم دغه ماشومان سبق وایي او موږ له چندې د خلکو نه غواړو بهرحال عزتمندو په دې پورې کافي ده مونږ ته ټایم نشته دی ختم هم کېږي او شیخ صاحب دعا کوي نور بیانونه نشته دی اخري شعرونه ته د رحمان بابا وایم دوباره دې راتله نشته په دنیا دوباره دې راتله نشته په دنیا نن دې وار دی دروغ کړې که رښتیا 13 ساعت په شان د مړي د لحد دی مړی چا دی ژوندی کړی په جړه د عمل په ځای به دا پوښتنه نه وي چې ته زوی یا نوسی د فلا په خپل ځان ښېګړه وکړه غره مه شه په ښېګړې د ابۍ او د دادا هغه ناوي چې په خپله ښایسته نه وي څوک یې څه کاندي ښایست د مور او نیا ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین